بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. تاسو ګورئ خیبر نیوز او زیم کرن زمان او زیم تحسین الله تاثیر. یو نظر په سر خبرونو. قیصور واقع باندې میر علی شمالی وزیرستان کے گرینڈ جرگہ شوی. جرگہ کے تحتمان زئی کو مختلف قبیلو مشرانو اور زونانو پر لوئے شمیرہ کے گڑن کڑو. جرگہ کے فیصلہ شوی چلی خالی پر اسباد شمالی اور جنوبی وزیرستان وزیر قبائلو گرینڈ جرگہ رابللے شی چپکے با مطالبات پیش کولے شی. نقیب قتل کیس کے اہم پر مختق شوے. کراچی طرح گرے مخنیوی عدالت دے نقیب اللہ محسود پشمول دے سلور کسانو قتل ماورائے عدالت وجرے گرزولے او دے حغی خلاف قائم دے طرح گرے مقدمات ختمولو منظوری ورکردہ. تفتیشی ریپورٹ مطابق تیرا و انوار پر موجود گئے کہ دے سلور کسانو قتل رستو اسلحہ کی خود شوے گا. پاک فوج دی مالاکنڈ درگے چیک پوسٹ اختیارات لیوی سپورٹس تسپارلی دی. پدی مکر ڈپٹی کمشنر زہیر الاسلام وینا واج پنزلس کالا پس دی دیرو قربانو رستو ام پزائی شوی دی. دی ملک خلاف ہر ڈبل سازشوا ناکامول شی. ڈپٹی کمشنر اویل چلی درگے چیک پوسٹ لیوی ستا حوالہ کول دی ام نخدا. وزیر اعظم عمران خان سره د فوج سره لخکر جنرل قمر جاوید باجوا ملاقات کړی چې پکې ملکی سلامتیا په شمول په یو شمیر اهم معاملاتو خبرې شوې دي. په دې موقع وزیر خارجه شاه محمود قریشی او وزیر اطلاعات فواد چودھری په شمول یو شمیر اهم چارواکو ګډون کړی دی. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې اجلاس شوی دی چې پکې د ساحیوال واقعې په شمول په مختلفو امورو غور شوی دی. ذرائع د وزیر اعظم حواله وایي چې د اولس ځان او مال تحفظ د حکومت بنیادی فرض دی. د ساحیوال پیښې ذمهوارانو ته سزا ورکولو عزم کړی دی. دا ډول اقدامات به چرې هم برداشت نه کړی شي. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د پولیس اصلاحاتو متعلق اهم اجلاس شوی دی چې پکې پنجاب پولیس اصلاحاتو منظوري ورکړې شوې ده. اجلاس کې وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار او وزیر مملکت شهریار افریدی هم ګډون کړی. وزیر اعظم اجلاس دوران وزیر اعلی عثمان بزدار ته ویلي دي چې سانحه ساحیوال باندې په وخت نوټس اغستل پکارو. د خیبر پختونخوا سیاحت وزیر عاطف خان او ریلوے وفاقی وزیر شیخ رشید ترمنځ لیدک آتش شوی دی. ملاقات کې خیبر پختونخوا کې سیلګری ته وده ورکولو او ګندھارا تہذیب مقامات ته د ریل پر رسائی خبرې اترې شوی دي. دواړه مشرانو پیښور نه اټک فورټ پورې سټیم ټرین چلولو باندې اتفاق کړی. دغرم پیښور نه تخت بائی پورې ریلوے ٹریک بحالی او په سمدستی توګه ټرین چلولو باندې خبرې اترې شوی دي. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے دے غیر قانونی تجاوزاتوں کے سماعت شوے. عدالت سن حکومت تا دے غیر قانونی تعمیراتوں خاتمے لپارا دو ہفتوں کے رپورٹ جمع کولو حکم کرے. جسٹس گلزار احمد پر ریمارکس کی بیلی دی چھ کراچی کی بلک تر لگا پنچ سوا ودانے غلزول بھی دے کراچی پر صورتحال بس سمجھوتا ہوں نکریشی. لاہور ہائی کورٹ کی رسان ہے ساحیوال جوڈیشل انکوائری متعلق پر درخواست سماعت شوے. آئی جی پنجاب عدالت تبران دے شوے ویلی دی چھ رپیخ تحقیقات ہوکی گا یہ وہ میاشت وقت لگی. فائرنگ کے ملوث اہلکار گرفتار کرے شوے اور سی ٹی ڈی افسران معطل کرے شوے دی. چیف جسٹس درخواست سماعت لپارا دو رکنی بین جو پڑے اور جی آئی ٹی سربراہ ریکارڈ سرا پس سلورم فروری طلب کرے دے. د لاہور احتساب عدالت کی ریا شیانہ اقبال ریفرنس سماعت شوے. احتساب عدالت شہباز شریف احد چیمہ اور فواد حسن فواد کو جوڈیشل ریمانڈ کے پنجلس رز پورے توسیع کرے دا. شہباز شریف پروڈکشن آرڈر جاری کی دو لوجہ عدالت تا ندوران دے پیشوے. پخوانی وفاقی وزیر ارباب عالمگیر او آسما عالمگیر آمدن میں زیادہ و اساسوں کیس کے دپی خبر احتساب عدالت توڑان دشوی. تو ملزمان وکیل فرد جرم خلاف درخواست پر کڑے. درخواست دائر قبول لوجہ نند گواہان و بیانون ریکارڈ نکلیشو. تو کیس سماعت 12 فروری پورے ملتوی کرشوے دے. دقت سرخار دوحا کی دی امریکائی نمائندگان و طالبان و ترمنز مذاکرات پر سلورم عرض ہم جاری ہو. سرچری وی چی مذاکراتو کے افغانستان نا دے امریکائی فوج انخلا او دے امن و امان بحالے متعلق غور شوے دے. قطر کے روان دے افغان طالبانو او امریکی ترمین سا مذاکراتو کے پاکستان مرس تکڑے. دے خارجہ دفتر ترجمان ہفتوار بریفنگ وی چی پاکستان او قطر افغان مفاہمتی عمل کی دے سہولت کا کردار دا کبھی دائے ہم ویر دے چی دے افغان کشالے ٹول فریقین گواڑی چہر تا امن پزائشی او دا چی افغانستان کے دے امنیت قیام دے پاکستان امن لپارا ہم دیر ضروری دے.
د میاں نواز شریف سره خپل مور او لور مریم نواز کوټ لخپت جیل کې ملاقات کړې او د هغې خیریت معلوم کړې ده. نواز شریف سره د پارټۍ مشرانو هم لیدو کاته کړې. پارټۍ مشرانو سره ملاقات په مهال نواز شریف ویلې دي چې زما طبیعت اوس هم ښه نه دی، خو د حکومت په دباو زه هسپتال کې داخل نه پرېږدم. پاکستان د بیلسٹک میزائل نصر کامیاب آزمائشی لانچنگ کر دے. آئی ایس پی آر وائی ٹی چیئرمین جوائنٹ چیف آف آرمی سٹاف جنرل زبیر محمود حیات نصر میزائل آزمائشی لانچنگ معائنہ کرے اور دی آرمی اسٹریٹجک کمانڈ آپریشنل او پیشہ ورانہ صلاحیتوں نے استائل دی. دپی خبر نو تھیا سیما کے او لگے دلے چپکے پنج کسان سوزدری دی سوزدری کسانوں کے خزا خاوند او دے ہوئے دری بچی شامل دی سوزدری کسان علاج لپارا ہسپتال تا منتقل کرے شدی دی. د افغانستان استخباراتی ادارے دعوی کرے چی میدان وردک ولایت کے دے امنیتی اہلکاروں پر تربیتی مرکز دے حملے ماسٹر مائنڈ ملنا نومان سرد او ملگرو دے جنگی الوطوں کو بمبارے کی وجہ شوی دے. ولی دے وردک ولایت شورا مشر وی چی دے کاروائی دوران وجہ شوی کسان تول مقامی وگڑی. د قومی کرکٹ ٹیم کپتان سرفراز احمد پر نسل پرستانہ جملوں معافی غوښتدا. وہی زما مقصد د چار زړه ازارول نو میچ صورتحال لوجے جذباتی شوی ہوں اور داس الفاظ میں دخلی نہ بتلی ہوں. پاکستان کرکٹ بورڈ ہوم پا واقعہ دے افسوس اظہار کرے برخوا آئی سی سی لخوا پر سرفراز احمد دے درے نہ پنجم میچ نو پابندی لگے دو امکان دے. اور غریض سیموں کے برف باری نپس بند سڑکوں اور لارے کلاوول لپارا ریسکیو آپریشن جاری دے. گلیاتوں کے کنڈلا پا مقام دیواورے کمل پریوتو لعملا مری گلیات روڈ ہم بند شوے دے. گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی ترجمان مطابق نن بہم ریسکیو آپریشن جاری بھی اور روڈ بندن کلاو پلیشی. داو د دې وخت سره خبرونه د دیو د نورو خبرونو تفصیل لپاره زو راتلونکي بلټن کې تر هغه وخت پورې اجازه غواړو. د لوی الله په امان. الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوگو کتن کو دا پروگرام نئے سہر سرا ز واجد ہوتی مومنگ سر سٹوڈیوز کے ناس زمین ہمکار. جی السلام علیکم ویوز، ایم سلمہ امتیاز اینڈ اف کورس ویلکم ٹو دی شو. دا چې څنګه خو دا خوشاله خبر خلکو تور زمین بګه دا خفغان خبر نو می خو دا خوشاله خبر پکې دار چې دی عام خلکو با فرض کو روزگار کو انکو با کله دا بینک نه پیسې او کړي نو ود ہولڈنگ ٹیکس به وته کنه. ها نګه کم از کم چې کوم نن داغه د ختمېدو اعلان شوه دی نو خدای دې وکړي چې دا شان عملی هم شي. ختمېدو او واجد صاحب لون ته کمی ورک کړی دا شان نه دا سی ویلی دي چې لکه ود هولډینګ ټیکس چې کوم دین ختم کړ دیا گیا. ها مطلب دا چې دا خو خبر دی کنه. ها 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 مطلب دا یو عام سړی مثال خبره د خپل بچو د فیس ته پارم د کال په حساب باندې د شپږو میاشتو په حساب باندې پیسې او خلک نو هغه باندې به هم چې دینو ټیکس راته کنه. جی نو دا چې بیا به خلکو سره مو خيار تیا کوله هغه دا چې مثال خبره دی بنده بوته چې ماته پیمنټ وکړي نو د بیچې د بتا ته پدری یا سرور انسټالمنټ کې پیمنټ کوم نه 30000 روخ کلی پیسې. ها بالکل. سبا 40000 روخ کلی بل اوس 50000 روخ کلی کنه. صحیح. نو هغه سره ودا او چې بس هغه ټیکس به خلک بچ کیدو. صحیح. ودا رچ مشکلات به جوړې دل کنه. جی بالکل. نیټه وادا یو نیم سره یو باندې سره چې کم نه مثال خبر کاروباری کسي کنه نو خو تا ته ځنې وخت نه ګوري. بالکل بالکل. ابه وای چې بای یار ما سره خو د نقد سودا ده او د نقد سودا کې دا ده چې ما ته به دومره دومره لاک روپے پیمنټ کینو پاره باندې ډیر زیات غټ ټیکس او د سره دا و چې د کوم خلکو په بانک پیسې کې دی نو هغه هم هغه وی بل هغه اوایټ کولی ور ورونه کې به کې خو دین بیا دغه غلط ویار هم وا نو دا زما مچ اورر خ مطلب دا شریر خاص ټپ ته باقی چې کم دین نور هم ډیر زیات ټیکسونه دي زین دینو کې دا کورونو دا قرضې د پاره چې دین یو اعلان شوی دی. ها نو اوس دا چې دا کورونو قرضو کې تستا خیال دین عموما موږ هاوس بیلډینګ چې څنګه پوره کتنی دا اداره عموما په نقصان کې روانه ای وجدار چې اوی کوم طریقې کار دی د جیداد د پلچ کولو د غاڼه کولو نو هغه خو صحیح دی خو بیا خوري کوري یا یو بندل قرضا داسې بندل قرضا ورکول چې هغه بیا واقعي غ واپس کولی هم شي کنه او په داسې انداز کې چې پای باندې ټیکسونه کم وي. مثال خبره ده یو عام کس چې کم دی اگر روزګار کوون کې دی یا ملازمت کوي او هغه د کور د پاره قرضه والی او مثال خبره ده هغه چې کم دی نو شل لک یا 15 لک روپیه قرضه والی او پاره باندې ټیکسونو دوم رول لګی چې 15 کال تیریږي هغه د 20 لک نشي دینو 30 لک ته تلی. جی بالکل بالکل. نو هغه دغه د وسنه بهر شو کنه
نو غرض می ده خبرداري کدا سی یو نو واجب صاحب هاوس بلډینګ فینانس کارپوریشن چې کوم دی هغه پیسې نه په دغه کې شو نقصان کې شو نقصان کې پدې شو کنه چې هغه خلک بیا غری کوي هغه شان نشي فاست کولای کنه ها مطلب دار یو سړی ته لس لک روپے دی جی ها او هغه پیسې بیا ورکولی نشي نه نو دوی خو بیا کور ضبط کی کنه نو ضبط کوي او بیا هغه کې چې کوم دی نو هغه پروسس روانه هغه بیا ډېر لوی ټایم خلی کنه څوک بیا قبضه نه ورکوي حکومت ته بیا به سره سکے مثال خبر او بندر هغه کور دی نو تازه بد کو خدا کور نو زینه لکه جنگ جگړه شر یو سټیبل شته ټول ته جوړی شي کنه نو نقصان کې به ضرور راځي او بیا یو عام هاوس بلډینګ افسر چې کوم دی نو هغه څوک د کور حضور نشي وکړي زیات نه زیات سبب کی پولیس براولي مثال خبر دا کسب او باسي بلود چې ګور بیا او پکې نه شي نو د سر بیا اداره په نقصان کې دی اګریکلچر بانک حواله سره به دا ویم چې دا غوي اوورال کې مونږ وګورو کنه نو هغه د زمیدارو د پاره چې کوم قرضې ورکي نو ځنې قرضجات پکې داسي دي ټول نه ځنې قرضجات پکې داسي دي چې په هغه باندې هغه مارک اپ کم اخلي نو هغه سره داره کې فرض کوس فصلانه یو بنده سره زما کا او فصلانه چې کوم نو هغه پیمنت کین نو کال په سړي ټول پیمنت وکي او بیا هم ته دوباره رینیول شي د قرضې نو کال په کال چې کله رینیول کیږي نو هغه سره زمیدار خوشاله هم وي او کار سره هم روان وي دغه هغه چې کوم پیمنت دا هم په ټایم ټایم باندې رواني خبره موږ د زمیدار وکړه نو چونکی د زمیدارو د پاره چې دغه خوشاله خبر دا او چې باران نو وشو او باران نو